السلام علیکم د شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوال وزیم نزار یوسفزی په یو ځانګړي خبرونه کې هرکلی کوم. نن ما سره د صوابۍ ضلع یو ډیر محترم سړی ولاړ دی، هغه کورنۍ هغه خپله ډیر محترم سړی دی او د پاکستان او د پښتنو په ژوند، د دې په سیاست، د دې په سماجي ژوند باندې یو ډیر ژور او حساس نظر لري. هغه دوبۍ ته په چکر راغلی او زموږ په ګوتو باندې راغی. موږ یوې چې د شمشاد ټلویزیون د مینهوالو سره لپاره ورسره مرکه وکړو او د هغه نه وپوښتو چې هغه دلته کې څه ولیدل، د پښتنو خپلو ژوند دې څنګه ولیدو، د دې ژوند ته، د دې ځای ترقی ته، د دې ځای د پرمختګ ته هغه په کوم نظر باندې ګوري. موږ سره به خبرې کوو. ښاغلی عبدالحد ملک د پاکستان مسلم لیگ ضلع صوابۍ د تحصیل صوابۍ صدر دی، ډیر محترم سړی دی. وزه سره خبرې تر کوم. ملک صاحب ستلمی شي په خیر علی. خیر به خاص نزار صاحب څنګه علی؟ خیر ټیک ټاک خیریت ته. تاسو څنګه راپی خو کړل ته؟ زبا خو ډیر وخت نه چې دا خواهش شي راځي چې کوم نو د دوبۍ ته لاړ شم او دا ملک مو وینم، دا خپل رونه میګان زما چې دلته کې راغلی دي مزدورولہ چې دا مو وینم چې دای چې کوم نو بدلی چې څنګه ژوند تیرئ، څنګه چې کمر بدلی چې مزدورۍ کوي، نو بس هغه خواهش الله پاک چې کمر بدلی چې اوس پورا کو په 4 تاریخ باندې چې کوم نو یو 15 دن د پار رال پنځل سورز راغلی. دا سورز چې وګرځي په دې متحد عرب اماراتو کې سدي ولیدل چې دای دا کومه ترقی کړې ده، کومه وده کړې ده، پرمختګ کړې ده. تاسو ته معلومه وي چې شپېتو ملکونو نه دلته کې خلک کار د پاره راځي، روزګار د پاره راځي. نو تاسو پکې څه ولیدل؟ سره ډیر خوښ شو دلته. یو سیز خو زما دا خوښ شو دلته د دې ځای چې کومه حکمرانان دي نو هغوی چې کوم نو واقعي د خپل ملک سره چې کوم نو مدلی چې دوره مینه ساتي چې هغوی د دې آمدن په دې ځمکه په دې خاوره باندې لګولې دي. خو سره سره چې کوم نو دام یو دغه خبره ده چې دلته کومه خلک راغلي دي، نورو ملکونو راغلي دي او هغوی چې کوم نو دلته کې په دې کپنو کې په دې داګه چې کوم محنت کړی دی نور دې په دې ترقی کې دا غیم ډیره آی صدا. دلته کې تقریبا 4 لک پښتانه ژوند کوي. دلته کې کده هر بلډینګ خواله لرشي د پښتنو د خولو، د پښتنو د وینو بوی تیر راځي. خو دې خاور بیا هم زمون خلکو ته بلا ډیر سور کړ. زمونږ صوابۍ شاه منصور 1500 خلک دلته کې کار کوي. دلته کار کوي دا ټول هغه خلک چې بی تعلیمه بی هنر خلک راغلو چې سي د کړي دي هغه دلته حاصل کړي دي. استاد د کړي چې دلته کې کم خلک ته تا د هغه ژوند نورې د څنګه راته ښکار شي. بس هغه خدما چې سوره تجزیه ده هغه دا نو هغه چې کوم نو دلته کې خو محنت کړې ده او د دې محنت په وجه باندې دا غي د دې مسافرې په وجه باندې دا غي د دې سخت په وجه باندې چې یو قسم دلته کې راغله ده او هغه محنت کړې ده نو کم از کم هغه سره پلتا په وطن کې په هغه خپل خاندان نه علاوه چې کم کاروبارونه دي مختلف حوالو سره نو هغه خاندانونو چې کم نه نو د پاره مهنت ته د پاره تکلیف او د پاره په وجبانی هغه یو ملتکی ډیر خجوان تیری او دا سیده چې لکه کدلته کې یو سړی ستاسو د خبرو مقصد داري په زحمت کړي نو الته کې داغل لسته کسان یا نور په خوښه کې په چم گاوند کې دکان دی، چا ټیکسي ری، چا رکشره، هغه ټول خلک وسره په مدد باندې دي. نو ملک صاحب چې تا وطن تاولې د جلته کې شګې دي، خارې دي، سیوار تیلون علاوه کې بل اس نشته دومره خوله دی جوړ کړه چمنونه تا پرا قولی دل تا را پارکونه ولې دل تا را شاپینګ مارونه ولې دل چې خلک راځي د ټوله دنیا نه خلک پیسې راړي او زموږ ستاسو وطن دومره خرج سلور قسم موسم لري نو دنیا دا سیمه ونی شته چلته نه کیږي، داسې سبزی نشته چلته نه کیږي، داسې ونه نشته چلته نه کیږي، زمونږ وطن ولې ترقی نه کوي؟ زه چې یو سیز لکه دا وشو چې زرال ما قتل چې دی لکه په دې گرین لی باندې یا دا بلنی گان چولار دی یا دا ډکی زوینم دا کابلی وینم چې په دې باندې دی سورج کمنو خرچ کوي او سورج دا غي حفاظت کوي او داسې زره مونږ ته قدرت سے کمنو مطلب چې مفت را کړی دي او بیا هم چې کمنو دا غي مونږ سره هیڅ قسم څه قدر نشته، سیزت نشته، مونږ چې کمنو ټولر سار د مخام پورې چې کوم دغه ته مونږه د قدر په نظر باندې چې کوم نه ګورو انو په کار دادي چې مونږه خپل التکه چې س قدرتي اغه س مونږ ته موجود دي چې راغی چې کوم نه مطلب چې قدر وکړو او بل دا چې زه وګورم لکه دلته چې زمونږ اغه رونه چې اغه دلته راشي او دلته څنګه محنت کوي مزما په خیال کې دغه محنت اغه التم کوي او داسې پرمن ژوند تیری داسې چکن د قانون نه دایره دنه ژوند تیری زما په خیال ته مونږ ته لکه ډېری حوالو سره چکن ډېری مسلې مونږ ته حل شي.
تاسو په ملک صاحب لیدلی دلته په دفترو کې زنانه کار کوي د شپې په دې شاپنګ مالونو کې ګرځي لس بجې یولس بجې اس یره چا سره نشته لکه اس سړی په بل سړی باندې کار نشته ما بلې خبرې ته خیال دی تر سماجي اړیکو دا ویب سایټونه دا فیسبوک او په دې کې هم لکه کار کوي مختلف وخت کې زه وینم زموږ پښتانه نور د دنیا کامونه غي په خپل وطن کې د بلا ډیر د بدلون نه پاره او د بل بل سره پاره پکې لکه کار راوسید موږ پښتانه ولې نشو کولی چې لکه داسې سیزونه چې دا سماجي اړیکو کوم ویب سایټونه چې دي چې په دې کې داسې کار وکړي چې د خپل وطن کې د امن نه پاره دغه د پرمختګ لپاره دا چې کوم زمونږ استاد په شان زلمی چې کوم دا کاروي تغې ته سوي زه خو دا وامه چې دلته دا فیسبوک استعمال چې کوم نن کیږي کیږي او بای سونه داسې چې کوم نن زه خپل د خپل کشران نه دغه نه چې کوم نن دا کومه نو زه دا ایت دا وامه چې را که یو سیاسی پارٹی کی یو سیاسی لیڈری داغه پالیسی سره اختلاف پکار دے کم از کم داغه ذات سره یا جکم ننو په دغه حواله باندې چې هغه غیر اخلاقی سدا سي خبر وی چې هغه جکم ننو مدلی چې داغه نه داغه پکار دے چې اتنا پکار دے چې هغه نکیږي سس مطلب دار چې د چا فکر سره د چا نظر سره داغه سیاسی موقف سره داغه سره اختلاف پکار دی او شخصي اختلاف نه پکار او دغه تاو تاریخواله د خپل عزیز ولو د خپل ورور ولو داغه برخه داغه برخه ګرځول لري پکار کنه بس یو سیاسی عمل له هغه کوم په خو انداز کې کول پکار دی پاغه باندې ځان په کول پکار دی او هغه چې کومنه مطلب چې دشمنه طرف ته ترګنه طرف ته چې کومنه مطلب چې بوتل نه پکا نو دا اوس په وطن کې کوم بلدیاتي الیکشن را روان دي او دا خلک به بیا د خلکو عزیز ولای رواني کې کچاله دي ووټ ورک کوم سړی پلشي غوي مالې چا ووټ نه درکړي دا چې څوک غټي خوې مالې دنیا ووټ راکړي دي دا خلکو ته وسم مشوره ورکړي چې زه غوي ته بس دا چې بس الیکشن دیو کی او په دې جذبه دیو کی هر یو کاندیډیټ ته په دې جذبه باندې کی چیرې زه بلدې خپل خلکو درې خپل چې کومنه علاقے جدید خپل کلی جدید خپل ویلج کونسل یارون کونسل دی بز خدمت کوما او بل سړی کم ووټر چې هغه دیوم چې کان تر دې هدا پوری چې هغه بس خپل سوچ خپل فکر باندې چې کم نن بس دای چیر دا نزار سیب چې کم نن مدلی چې دغه خدمت کولې شي یاد ام یا ګل جان سیب چې کم نن خو خدمت کولې شي او پدې کې انتخاب پکار دے نور چې کم نن دا دشمنه او دیسی ست چې کم نن یستل لري پکار ستا خبرې چې سړی راغونډي کو نه دا پته نه جوړ شي چې کله د کور پشانی او وطن د مور پشانی بالکل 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 د شمشاد په شیشه دی په ټوله دنیا کې پښتانه ګوري که ستا په زړه کې کوم خبر وي یا پښتنو رونو ته څه پیغام ورکول غواړي زه خو د پښتنو رونو ته ټول نه اهم سیس چې هغه دادې چې موږ داسې یو دور نه تیریږو چې لکه موږ ډیر زیات څه کندنه په ډیرو حوالو سره دا کم زپلی شي یو نو مهرباني وکي چې دې ملک کې چې کومنه مدلی چې پښتون بیلټ کې او پټول ملک کې پټول وطن کې چې د امن د پاره سوکم چې کومنه سکي نو دا غي چې کومنه مرسته پکار ده او غي سره چې کومنه په لارته لپاره پکار ده مریک سی بیاو پښتنه زما یې رښوغه ده پښتنه چې تا دل تر دې پښتنو د خپل کلیواله او د خپل ولس تا ژوند دیوري چې دلته کم خلک مسافر کوي ډیر سخت ژوند کوي ما ولیدل چې الته کې دا غي کم کشران دي دا غي بچی دي په شابانی دا غي کورنۍ دي اغه تر اغه د دې سختو د کړهون احساس نشته سپ شن یو مشر یو پوه سړی چې جوور نظر لري اغه ته بس مشوره ورته اغه ته خوشاله دا مشوره ده چې مخکې ما به قتل چې زبا ګرځیدم دا سه بازی کشران بجې کم نه غو مالیدل چې هغه بچی نو لکه دغه پلاران دغه ترونه دغه رونه چې کندل تکي مزدورې به کولې اوس هم کوي یادي او هغه بچی ما په داسې انداز کې ولیدل چې هغه ما چې کم نه خوښ نه شو کړل ما ته ډیر افسوس شو ځکه دلته کې دای چې کم نه ډیر په سختای سره ډیر په باندې سره چې کند خپل لیوټای کوي په کار دادي چې هلته زمونږ کشران دي چې هغه چې کم نه مدلی چې د دې ټایم نه چې کومنه مطلب چې फायदा واخلي او هغه چې کومنه مطلب چې خطا لیمونو کی او خپل چې کومنه مطلب چې ملک خپل علاقہ دا چې کومنه آباد کی ستاسو یو جهان من ډیر ډیر من کل کوم بل څه خبر وي چې کوي ډیر ډیر من یس شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو دا زمونږ ګران مرګري هغلی عبدالحد ملک دا غدرنی خوږی خبرې تاسو واوریدي هغه د هغه مسافر او کورنو ته د هغه کشران او ته د هغه ماشومان ته دا مشوره ورکړه چې هغه کوم پیسې ورزی هغه په خیال لګی او سبقونه دی وای ځکه چې په دې وخت کې پښتنو ته د وطن ته د خاورې ته د کوم شیز د ټولو نډیر ضرورت ته نو هغه سبق ته تعلیم دی تعلیم د انسان لپاره هغه واحد لار ده چې ملکونه کامونه ولسونه دا په مخ کې باندې تلشي د سره مو
زنی زاری سبزی پلوی او مهربان خدای سپارم. دا الله پامان.